د سولې مذاکراتو لپاره د کړنلارې جوړولو کې د ځنډ له رامنځته کېدو سره سم زلمی خلیلزاد قطر ته رسېدلی دی. د امریکا بهرنیو چارو وزارت ویلي د افغان سولې لپاره د دوی ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد د وروستیو ستونزو او مخالفتونو له امله د سیمې هیوادونو له چارواکو سره له نږدې خبرې کوي. د امریکا بهرنیو چارو وزارت ویلي خلیلزاد به په دوها کې د افغان سولې مرکچي ډلو سره هم لیدنې او خبرې ترسره کړي. بلخوا د افغانستان د ملي روغې جوړې شورا مشر عبدالله پاکستان کې د دغه هیواد له لومړي وزیر عمران خان سره د لیدنې پر مهال له نوموړي ډاډ ترلاسه کړی چې پاکستان په رښتینې ډول افغانستان کې سوله غواړي. عمران خان ویلي په دوها کې د افغانانو ترمنځ روانې خپلمنځي خبرې به مثبته پایله وري او د ده په خبره که افغانان په خپلو منځونو کې هر ډول پریکړه وکړي پاکستان ته به د منلو وړ وي. سلامونه وخت په خیر زلمه تر والي ما تاسو ته د خبر د خبروندل کې زموږ نه بس موږ د موضوعات ځنګړې سوې په باس کې سره میلمانه دي د نړیوالو چارو شنونکي ډاکټر حکمت الله حکمت، د سیاسي چارو شنونکي خلیل ساپی او د ولسمشري مانی سلاکار ډاکټر نبی مستاق. تاسو درې واړه میلمانه شغلاس په خیر اخلاص ساپی سره باس له تاسو پیلو مانی چې خبرې له بنباد سره مخامخ شوې دي. بسم الله الرحمن الرحیم، سلام تاسو ته درنو میلمنو قدرمنو لیدونکو اوریدونکو ته. موږ تاسو ټولو ته بهتره معلومه ده چې بین الافغاني مذاکرات د بین الافغاني مذاکراتو د کړنلارې اصولو کې په هغه دوه مادو باندې چې اختلاف دی هماغه تر اوسه پورې د بومبست لامل دی، او کله چې په دغه دوه مسایلو باندې دوی هوکړې ته ورسیږي د هماغه کړنلارې په اساس به مذاکرات پیل کیږي او نتیجې ته به رسیږي. حنفي فقه او د خبرو په طرزالعمل کې د اساس په توګه باندې د دوهې تړون منل دقیقا دغه دوه مواد دي چې طالبان په دې باندې ټینګار کوي، او مګر چې افغان حکومت بدیل وړاندیزونه ورته کړي دي نو هیله مند شته چې دواړه لوري بالاخره دغه طرزالعمل نهایي کړي او هوکړې ته پی ورسي او د هغې په اساس باندې مذاکرات پیل شي. زه فکر کوم وخت واخیست، خو دا اساسي مسایل دي، ځکه مذاکره به د همدغه اصولو او کړنلارې په اساس مخته ځي. توافقنامه به هم په همدغه د کړنلارې له مخې منځته کېږي، او راتلونکي اساسي قانون، سیاسي نظام او نوی حکومت به هم د همدغه کړنلارې په اساس باندې جوړېږي. ډېر مننه. بیرته تاسو سره ګرځو. مستاق صاحب، ستاسو باور څه دی؟ افغان حکومت مني چې د دوهې تړون د خبرو په ترڅ کې د اساس په توګه ومني؟ خب دغه دوی موضوعګانې خو مشکل حل کړی ده، او د څلور ورځې کېږي چې خبرې هم په ټپه درېدلې دي، لیکن د تماس هغه دوه مرکچیان ډلو د پرون او بله ورځ ځنډه خبرې سره وکړي تر څو د افغانستان د لوري نه هغه بدیل یا نور موضوعګانې چې ورته وړاندې شوي دي په هغه هم بحث وشي او خبره په همدې ځای کې دوام لري. اما طالبان وایي تر هغو چې د یو چوکاټ له مخې څخه خبرې پیل نه سي، اساس یې باید سم کښېښودل سي، بیا به خبرې په رسمي ډول باندې پیلېږي. حکومت اوس دغه مني که چیرې مثلا په دوحه کې د طالبانو او امریکا ترمنځ تړون د اساس په توګه باندې ومنل سي، بیا به خبرې پیلېږي؟ حکومت ویلی دی چې مونږ پوره خبر نه یو چې هلته څه شی شوي دي تاسو او د امریکایانو ترمنځ، او بل دا ده چې د خبره د تاسو او امریکایانو ترمنځ ده، اوس خبره د افغانستان د خلکو او د تاسو ترمنځ ده، طالبانو ترمنځ ده. نو باید په دې باندې خبرې وشي، ځکه د کانګرس ځینو وکیلانو هم په امریکې کې شکایت وکړو چې په دې دوهې چې څه شی شوي دي او دا لیکل شوي دي د دې نه بغیر نور څه هم موافقه شوې ده چې موږ نه یو خبر، ولې موږ نه خبروي؟ او خلیلزاد چې څو وره راوغوښتو ور نه راغلو، او بالاخره په آخر کې بیا ورغلو. اصل خبره هم دا وه چې که بل شی وي باید موږ باید کانګرس د امریکا او تر ډېره خلیلزاد هم هغوی ته بې جوابه پاتې شو. دې برخه کې څه ورته ونه ویل، هغه دا خبره بیا هغه ته وزارت دفاع ته یعنی پنټاګون ته او وزارت داخله خارجي ته رجوع کړه. ډېر مننه. بیرته سره ګرځو. او قدرمن لیدونکو، یادونه باید وکړو چې یو بل میلمه هم بل استودیو څخه وصل شوی دی، ریم شاه افریدی صاحب د پښتون ژغورنې غورځنګ غړی. افریدی صاحب، تاسو هم په خیر اغلاس وخت مو نیکمرغه.
ډیره مهرباني ډیره مننه ستاسو ډیره مهرباني ستاسو چینل ډیره مهرباني خوشاله اوس بیرته تاسو راغو حکمت صاحب باور څه دی په دوه کې د خبرو د بندش تر شات څه دی څوک بهاني کوي او کیا پرشتن ډول باندې پر مسایل باندې اختلافات موجود دي بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه درنه وای روان صاحب تاسو ته ډیر درنه استاد مستاق صاحب ته صافی صاحب ته افریدی صاحب ته تاسو همکارانو او لیدونکو ته د دوه د خبرو ځند او یا په هغه کې دغه وسنی ستونزې چې موږ وینو دا د افغانانو ترمنځ د هغه ویشلی حالت یو انزور دی کم چې موږ هم په کور دننه کې لرو هم په دوها کې لرو او هم کېدای شي چې په یو بل نړیوال مجلس کې ولرو کم څه چې په دغه څلوېښتو کالو کې خصوصا په دې شلو کالو کې موږ ونه توانېدو په دې باندې چې دغه ستونزه حل کړو تاسو وګورئ کوم وخت چې موږ د ارزښتونو او د نورمونو خبره کوو موږ د یوې مسلمانې مطلقې مسلمانې ټولنې په توګه باندې دغسې اسلامي شرعي نورمونه لرو چې د قطر تر پروتوکول د ارک تر پروتوکول او یا هم حتی تر دغه درو فقو چې یادېږي تر دې پخواني دي زموږ هغه ارزښتونو ته که مراجعه وسي بیا دا نه باید دلیل وګڼل سي چې د قطر اعلامیه دي اساسي او که د ارګ اعلامیه دي اساسي دا خو د امریکا هم هغه شیطاني سیاست چې په هغه وخت کې موږ اشاره ورته وکوله چې ولې په یوه ورځ باندې په قطر کې یوه اعلامیه نشروي او په کابل کې بله مګر دغه دواړو لورو په هغه ورځ باندې جرات ونه کولی طالب لورې په ارګ اعلامیه رد نه کړله ارګ د قطر اعلامیه رد نه کړله نن هم بېرته هغه مجبوریت دی چې خلیلزاد بوټونه په پښو کړي دي راځي دواړو لورو ته به وایي چې حرکت وکوي دریجه ما بل څه نتیجه تاسو نسی درلودلای دغه حالت څخه بل بل اخره و سکول په کار دی کومي وته باید رجوع وسی دا ارګ اعلامیه ته افغان لوري همدغه مطرح کړی دی چې په کوم ورځ باندې چې طالبان او امریکایانو په دوه کې تړون کوي په هغه ورځ باندې د ناتو او امریکا ګډ اعلامیه افغان حکومت سره خبره سو اوس رجوع کمی وته باید وسی خبرو کې خبري په رسمي ډول پایل سي معیار باید داوه ګڼل سي چې دا یوه دي نه ردیږي ولې یوه دي اساس نه وي بالکل دواړه دي اساس وي ټول زموږ د ژوند هغه څه چې موږ د مثبت په توګه باندې ګڼو هغه دي اساس وي په غیر له دې څخه تاسو بیا پر دغه باندې هغه بندش راولئ چې بیرته مجبوره کیږئ چې شاته ولاړ شئ شاته تک په کار نه دی اوس تاسو وګورئ دوه هفتې کیږي چې په قطر کې سرناست دوی اجنډا نشي تعینولی په داسې حال کې چې نړیوالې رسنۍ په کور دننه کې موږ دوی ته هم دا خبره کوو چې تاسو اساسي اجنډا ته داخل شئ په اساسي اجنډا کې پر هغو ارزښتونو باندې بحث وکوئ چې تاسو د ډیرو افغانانو ملاتړ د ځان سره ولرئ نه پر هغه څه باندې چې اوس ملاتړ ډیره باندې کواسه بیرته سره ګرځو افریدی صاحب ساس په باور باندې د افغان سولې په تړاو باندې د ملي مصالحې عالی شورا مشر ډاکټر صاحب عبدالله اسلام آباد ته درې ورځنی سفر کړی دی د اسلام آباد له لورې دغه ډاډ ترلاسه کړی دی چې پاکستان به دا ځل خبرو کې صادقانه رول ترسره کوي تر څو افغان حکومت یوې پایداره سولې ته ورسي افغانان به یو پایدار پر پاکستان باور پکار دی هاجي مهرباني نو سفر خو چې شوی دی هلته تللی دی نو دا خو ډېر ښه کار شوی دی پاکستان یعنی رول یې که هر څنګه دی پازیټیو دی یا نیګیټیو دی ښه دی یا بد دی خو یو اهم فریق دی بله نو چې هلته تللی دی ښه شوي دي او پاکستان ته پکار دی هغه اوس که هغه اوږدې کیسې کوو چې مخکې یې څه کړي دي هغه خو ټولې دنیا ته پته ده موږ ته هم پته ده چې دا اور د کم ځینه لګېدلی دی او دا اوس ورانې د کم ځینه کېږي په دې ټوله دنیا خبره ده خو زه دا خبره کوم چې پاکستان ته پکار دی چې پازیټیو رول ادا کړي او کولی شي هغې هغې سره دا قدرت شته ده هغې په طالبانو اثر شته دی هغې کولی شي چې وکړي نو دا به خپل پاکستان سره ښېګړه وکړي خپل وطن سره به ښېګړه وکړي ځکه چې دلته جنګ وي په پاکستان کې امن نه شي راتلی پاکستان د افغانستان نه زیات د مسلو سره مخامخ دی پاکستان کې غربت دی پاکستان ډیر زیات د قرضونو لاندې گیر دی پاکستان چې څنګه دلته د دهشتګردۍ مسلې دي د دې نه زیاتې هلته دي نو پاکستان ته پکار دی چې دا وکړي او دا موقعه دی ضایع نه کړي او د پاکستان چې څومره سیاسي لیډرشپ دی هغه دا غواړي چې دا امن وشي د پاکستان د بهرنی چارو وزیر ویلی دی چې تر دې وړاندې د پاکستان پوځ او ملکی حکومت په یوه خوله نه و د افغانستان په تړاو باندې اما اوس دواړه یوه خوله سوي دي منی ګوره دا یو خبره خو یې ټیک کړې ده چې په یوه خوله نه و خو اوس هم داسې ده چې زه خو د پاکستان په حکومت اعتبار کوم په سیاسي ادارو اعتبار کوم خو په عسکري ادارو هېڅ اعتبار په کار نه دی نو کاغه ویلی خدای دی وکړي چې داسې وشي خو ټول له پوځ سره راتلونکي وخت کې پته ولګي واک له پوځ سره دی یعنی کچیری ملکی اداره وغواړي او پوځ ناراضه وي بیا کېدلی شي افغانستان کې بیا نشي کېدلی ځکه چې هلته اختیار ټول عسکري ادارو سره دی
هلته هیڅ اختیار نه پارلیمنټ سره شته دی، نه حکومت سره شته دی، نه بل چا سره شته دی، ټول اختیار هغوی سره دی. نو دا چې دی تللی دی نو په کار دی چې دی هلته ټولو خلکو سره وویني او دغه ادارو والا سره هم وویني. ګوره که خدای پاکو کې و هغوی اماده شي دی دغه ته نور داسې ډېر اعتبار زه خو پخپله دغه ځي خو په کار نه دی ډېر زیات. ډېره مننه افریدی صاحب، بیرته سره ګرځو. ساپای صاحب، بله مهم برخه دا ده چې ډاکټر صاحب عبدالله درې ورځني سفر باندې اسلام آباد ته تللی دی. له ټولو خواوو سره چې دلی لیدنې ترسره کړې دي، پاکستاني لرو ډاډ ورکړی دی چې دا ځل افغانستان په سوله کې دوی بشپړ همکاري کوي. اما د پخواني ولسمشر سفرونو ته په کتو سره چې یوویشت ځله پاکستان ته سفر ترسره کړی و اما بې نتیجې و، دغه راز اوسني ولسمشر محمد اشرف غني هم سفرونه کړي، ما کومه نتیجه یې ترلاسه نه کړله. دواړو ویلي وه که چیرې پر پاکستان باندې لاس ایښودل کېږي یا پاکستان څخه د مرستې تمه کېږي، دا به د وخت ضایع کېدل وي. اوسني کوم مجبوریتونه دي چې پاکستان اړ کولی سي افغانستان په سوله کې رښتینې همکاري ترسره کړي؟ د افغان کشالی د داخلي او نړیوال بود ترڅنګ سیمه ییز بود د قضیه کې پاکستان او هند چې نیابتي رقابت او سیالۍ لري په افغانستان کې، که په تېرو نولسو کالو کې د هند مرستې د افغان حکومت سره دې ته وګورو چې دوی هند په د ملکي بیوروکراسۍ ورخوا د پوځي حربي او بیوروکراتیکو کادرونو په روزلو د افغان اردو په تمویل تجهیز او همدارنګه هوایي ځواک ته د ایم آی پنځه دېرش چورلکو په ورکولو سره د افغان هوایي ځواک ظرفیت ډېر لوړ کړ. په مقابل کې بیا پاکستان ظاهرا وخت په وخت کله د افغان حکومت سره ښې روابط او د سولې د پروسې نه ملاتړ کوو، ولې پوځ او استخباراتو یا ایسای په واقع کې هم تل د سولې پروسه سبوتاش کوله. بالاخره پاکستان د امریکا سره په همغږۍ باندې د طالبانو او امریکا د مذاکراتو په بریالیتوب کې څه نه څه مرسته وکړه، کردار یې ادا کړ چې په دې توګه یې د امریکا سره خپل اړیکې هم ښې کړي. اوس په دې هڅه کې ده چې د بین الافغاني مذاکراتو په نتیجه کې چې کوم حکومت په افغانستان کې رامنځته کیږي په هغې کې په دې هڅه کې ده چې د طالبانو او علاوه د نورو سیاسي احزابو سره دوی هم ښه روابط ولري او چې په آینده کې په کابل کې شته حکومت په ظاهرا باید د پاکستان مخالف نه اوسي. باور لري چې پوځي اوس له ملکي حکومت سره په یو خوله دي؟ مخکې افریدی صاحب وویل چې پوځي حکومت یې اوس هم په دې برخه کې یوه خوله نه دی تر ډېره. د پاکستان په تاریخ کې په لومړي ځل باندې ملکي حکومت د پوځ او استخباراتو سره ښه اړیکې لري او عمران خان د پوځ نمایندګي کوي. او خو زه په خپله په دې متيقن نه یم چې پاکستان پوځ او ایسای دی په حقیقت کې هم د افغان سولې له بهیر نه ملاتړ وکړي. د جګړې یو وخت طالبان دی او طالبان خپل اهداف د پاکستان د ایسای دپاره نه قرباني کوي، ولې په مقابل کې ایسای هم خپل اهداف د طالبانو د ګټې دپاره او یا د نورو افغان سیاسي ګټو دپاره نه قرباني کوي. افغان حکومت باید د طالبانو سره د داخلي ستونزو د حل په سر باندې بین الافغاني مذاکراتو کې او خوده دې ترڅنګ په سیمه ایزه ډیپلوماسۍ کې باید د پاکستان سره هم د خپلو اړیکو د خوالي او هغه مسایل او ستونزې چې د دواړو هیوادونو ترمنځ شته د هغې د حل لپاره باید هڅو ته دوام ورکړي. ډېره زیاته مننه حکمت صاحب. ستاسو باور څه دی د عبدالله عبدالله سفر څه ډول ارزوئ، په کوم نظر ورته ګوري او له پاکستان څخه په دې تړاو باندې په دغسې یو مهم او اساس وخت کې چې هلته د امریکا ټاکنې را روانې دي خلیزاد غواړي د افغانستان د سولې مزله یک طرفه کړي او نتیجه ورکړي تر هغه وخته پورې. او دلته افغانستان کې وضعیت له یوې تر بلې ورځې د خرابېدو په حال کې دی. جګړې زور اخیستی دی، طالبانو تاوتریخوالی زیات کړی دی. د څه تمه کېدلی سي له طالبانو څخه د پاکستان په سیاست کې؟ روان صاحب، یو د خبرو تر کچې د ډیپلوماسۍ تر کچې یو ډېر قوي مثبت تغییر زه وینم. خو موږ افغانان په قطعي توګه حق لرو چې د پاکستان پر خبرو باندې باور ونه لرو، بلکې د پاکستان د حکومت او د نظامیانو پر کړنو باندې قضاوت وکړو. د کړنو په عمل کې ثابت کړي، په عمل کې ثابت. د ډاکټر صاحب عبدالله سفر یو مثبت ګام دی. هغه پروتوکول چې پاکستان ورته ورکړلی دی یو ګاونډي په توګه باندې د درناوي وړ دی. دا اوس په موږ افغانانو پورې اړه لري چې د پاکستان د دغه اوسني سیاست څخه او یا مجبوریت څخه مثبته ګټه واخلو. پاکستان د پاکستان پوځ دا هغه قوت دی په دغه سیمه کې په لارو بر خاوره کې چې که په پښتونخوا کې د پښتون ژغورنې غورځنګ د مشرانو پر تګ راتګ باندې بندیز لګوي، نو ستا په هیواد کې د یو مظلوم شهید پر تلین باندې بندیز لګوي.
دغه د پاکستان هغه عمق د نفوذ دی چې زما او ستا په وجود کې لري، اوس په ما او تا پورې اړه لري چې د دغې مثبتې رامنځته شوې فضا څخه مثبته ګټه پورته کړو. د پاکستان هغه ګټې پاکستان ته واخلو. بېرته به تاسو راوځو قدرمن لیدونکو، دې برخه کې لنډه وقفه لرو، بیا به تودې خبرې دوام. تاسو باید تغییر د سیاست وکوي، او دغه سیاست په نتیجه کې کېدای چې پاکستان دغه حالات ته اوس راغلی وي چې دوی وایي چې د افغانانو په کورنیو چارو کې موږ دخالت نه کوو، موږ د هند سره د افغانستان په خاوره کې رقابت مخته نه بیایو، موږ د افغانستان سره ښه ګاونډیتوب غواړو. د ویزې سیستم یې پرون وویلی، راځئ چې یو ځل داسې فکر وکړو چې دغه اوسنۍ فضا واقعا هغه څه ده چې موږ غوښتله. دا چې بیا څه کېږي، د دې دپاره خپل رول ادا کړو. دا رول باید د قطر شاغلي ادا کړي، دا باید په ارګ کې ناستې شاغلي ادا کړي، او دا باید زه ورته د مدني ټولنې د رسنیو په توګه باندې ادا کړو تر څو پورې چې مثبت لوري ته حرکت وکړو. ډېره زیاته مننه مستاق صاحب. ستاسو باور څه دی؟ پاکستان ویلي دي چې دوی په خبرو کې مداخله نه کوي، او د امریکا او طالبانو ترمنځ مهم رول دوی ادا کوي چې بالاخره دواړه لوري خبرو ته سره کړي، اما هڅه کوي چې افغان لوري هم خبرو اترو کې سره مخالفت ونه کړي. له پاکستان څخه د څه ډول رول تمه لري په دغه سوله کې؟ د څه ډول همکارۍ تمه ورڅخه لري؟ ګوره، دا لومړی ځل و چې ډاکټر صاحب عبدالله خودسو، دا دریم ځل ده که څوم ځل ده چې دی پاکستان ته لاړ ده، خو دا ځل ډېر تود هرکلی شوی ده چې موږ ډېر خوشحاله یو، او د تر اوسه پورې یوازې د ملکي مشرانو سره لیدلی دي. او پاکستان کې خو لکه چې په بحث کې څو واره ورته اشاره وشوه، نظامیان ډېر مهم رول لري، او تر څو چې نظامیان د ملکی مشرانو سره په یوه خوله نشي، موږ نشو کولای چې دا اعتماد وکړو چې دغه څه اطمینان چې پاکستان لوری ډاکټر صاحب عبدالله ته ورکوي دا به یو ځای ته ورسیږي. د قریشي پر خبرو باور لري چې اوس پوځ او ملکی برخه یوه خوله دي؟ خو دغه په دا خبره وکړه، او موږ غوښتنه د مننې تر څنګ چې دوی د خپل نفوذ نه کار واخیستو، او طالبان د افغانستان د حکومت سره خبرو ته کینول، اوس زموږ غوښتنه دا ده چې دوی مرسته وکړي تر څو د قطر خبرې شروع شي، او په دې مشکلاتو باندې دوی سره وخت نور ځای نه کړي. د اوربان توقع لرو د پاکستان. اوربان خو دوی هم ویلي دي چې موږ هم د اوربان غوښتنه کوو، اما اوس مرسته له چا څخه کېږي؟ دوی وایي چې طالبان او افغان لوري باید په خپلو کې پرېکړه سره وکړي، او هر ډول پرېکړه چې کوي دا به پاکستان ته د منلو وړ وي. دوی ویلي چې موږ به یوازې دعا کوو. په دعا باندې کېږي؟ د دعا رول مهم دی. والله ما خو مخکې هم دا خبره کړې ده چې موږ کله چې په قانون اساسي کې تعدیل راولو، بالاخره او مجبور یو چې لویه جرګه راوغواړو. ولې دوی دغه مشکلې خبرې نه پرېږدي هغې لویې جرګې ته چې بیا هغه لویه جرګه ورباندې تصمیم ونیسي؟ اوس په د طالبانو د کابل حکومت ترمنځ ډېرې خبرې دي چې په هغو باندې باید بحث وشي. هر کله چې هغه لویه جرګه د دواړو خواو نه راوغوښتل شوه، او دوی په د لویې جرګې په خیمه کې سره کېناستل، یو 50 شپېته ټیمونه یې جوړ کړل، په هر ټیم کې به د دواړو نمایندګي وي. دا موږ دغه منازل فيه موضوعګانې د هغې لویې جرګې ته وړاندې کړي تر څو هغه تصمیم ونیسي، او هلته تصمیم نیول کېږي. بل او افریدی صاحب، د پاکستان اوسنی رول او مجبوریتونو ته چې مخکې میلمنو ورته اشاره وکړله، یوازې په دعا باندې کېدلی شي؟ محمود قریشي تېره ورځ وویل چې دوی یوازې د دعا رول کوي، او افغانانو ته به دعاوې کوي چې خدای یو سولې ته ورسوي. له طالبانو اوسني نفوذ ته په کتو سره چې پاکستان باندې لري، له پاکستان څخه د څه ډول یو رول تمه کېدلی شي؟ نو خبره داسې ده چې محمود قریشي صاحب به هم دوا کوي، هغه سره هم نور څه اختیار نشته دی، او نه هغه څه فیصله کولی شي. ټیک ده، وزیر خارجه دی، په ډېر غټ پوسټ باندې ناست دی، خو چې څو پورې د افغانستان د مسلې خبره ده، نو هغه سره ما شروع کې مو ویلو چې هغه زموږ سیاسي حکومتونو سره هېڅ اختیار نشته دی. پاو سره دی، دغه عسکري ادارو سره دی، هغې چې څه غواړي دغه سیاسي حکومت به موږ هغه فالو کوي، همدغه به پالیسي وي. دا پالیسي فوج جوړوي. دا زمونږ پارلیمنت، زمونږ حکومت دا هېڅ اختیار نه لري. افریدی صاحب، پاکستان صاحب په خالي دوا کوي، هغه سره دغه اوسني مجبوریتونه چې پاکستان کې د مخکې حکومت صاحب یادونه وکړه چې اقتصادي ننګونو سره پاکستان ډېر بد حالات کې مخامخ دی، هلته به نورې ستونزې موجودې، دغو ستونزو ته په پام سره کېدلی سي چې پوځ کې تغییر راسي، د پوځ په پالیسي کې تغییر راسي د افغانستان په تړاو؟
یره دا سده چه زه در تا یو خبرو کم چه زه یعنی زه نوی ما نه بل سوکوی تاسو پا خپلا دا چه کم سابقه جرنیلان دی دا پاکستان تاسو دا اغی کتابوی نو گوری چه اغی چلی کلی دی دا خصوصی دا دا افغانستان جنگ و دا روس دا جنگوینا و بیا امریکا و دا د دې ډېر لویه مدن دی په خپله هغې دي کې چې دومره دومره پیسې دې ملک نه راغلی و دومره راغلی و په دې طریقه راغلی ده هغې په همدغه کې ګټه کوي د هغې همدغه روزګار دی مصیبت همدغه دی ټول سیاسي خلک په دې هلته متفق دي بل دننه هغې داسې څه دغه شته نه بار نه راځي او باقي دا حسابونه یې خولي دي چې دومره په دې ټایم کې راغلی دومره په دې ټایم کې اوس دغه دی دا ټرمپ څو وخته مخکې چې بیان ورکړی و چې دری دیر شراب ډالره تاسو واخست تاسو څه کړل یا داسې وخت په وخت نو په دغه کې هغې لګیا دي دغه پیسې راځي د بار نه دا د جرنیلانو کتابونه دي هغې په خپله په ځان دګوی کوي دا نه چې دا زه ووایم یا د ځانه ویم دا بازارونه ترنه ډک دي تاسو هغه کتابونه وګورئ په خپله به پوه شئ چې دوی ولې دغه جنګونو ته طول ورکوي ولې جنګ زیاتوي ولې لګیا دي کله یو خوا کله بل خوا بس دا د افغانستان خو دې ته بس یو دغه جوړ شوی دی ښه زبردست کاروبار افریدی صاحب د سیمې او نړۍ سیاست په پام سره پاکستان راتلونکي کې مثلا څه غواړي غواړي همدغه سیالت کې پاتې شي تروریزم تمویل کې تروریزم وروزي او که یا سیمې یا نړۍ هیوادونو په خاص ډول باندې خپل همسایه هیوادونو سره ښه او نیک روابط ولري یره دا خو زموږ خواهش دی دا دغه ځای د ټولو سیاسي خلکو خواهش دی چې د ګاونډیانو سره د ښه روابط ولري خو مصیبت همغه خبرې ته بیا ځي همغه خبره ده چې هغې د هغې پالیسي هم دا ده هغې خپل وجود هم په دې طریقه ساتي او هغې قطن په افغانستان کې امن نه غواړي دا یو خبره زه درته کوم یو خو دا ده که هغې مجبوره شي بې وسه شي او دلته امن راغلو خوا به وي کینې دا خیال مه کوئ چې هغه ځینه به تاسو ته امن راشي یا به هغې دلته امن راولي دا به افغانان په خپله کوي او په خپله توره به یې کوي که هغه طالب دی که مجاهد دی که بل دی که بل دی چې دوی دا سوچ وکړي دا اوس وګوره چې دا یو خو دی لاړلو دا خو ټیک شو د حکومت نماینده دی دې نه مخکې طالبان لاړلو تاسو سوچ وکړئ چې دا ولې هلته لاړلو څه شي له لاړو خو هدایات یې واغستلو اوس راغلي دي تا یعنی د طالبانو بعضی خبرې خو داسې دي ته به چې پاکستان ناست دی په دې مذاکراتو کې نو لږ دې ته تاسو خپل ویښ شئ غوږونه ورته داسې نیخ کوي په دې خیال مه کینئ دا خوشبیني د مزغونه وباسئ چې تاسو ته به هغې دلته روغه راولي دا به تاسو پهخپله راولئ ډېره مننه افریدی صاحب صفای صاحب طالبانو باندې باور شته چې د پاکستان فرمایشات سوله کې عملي نه کړي طالبانو په 2003 کال کې چې خپل سیاسي کمیسیون تشکیل کړی او جوړ کړی او د ما وخنه دوی پالیسی دا وه کله چې دوی د بهرنیو ځواکونو د وتلو په سر د امریکا سره هوکړه وکړي بیا به دوی بین الافغاني مذاکراتو کې برخه اخلي بالاخره چې کله طالبان په نظامي ډګر کې برلاسي شو امریکا له دوی سره مستقیما رسمي مذاکرات پیل کړل توافق ته ورسېدل هغه توافقنامه د ملګرو ملتونو د امنیت شورا لخوا تایید شوې او تصویب شوې ده د هماغه توافقنامې په اساس طالب بندیان خوشي شو مذاکرات د هماغه توافقنامې په اساس پیل شوي دي اوس دغه فکر نو دغه کلنلاره یا اصول یا پرنسپونه چې وضع کیږي او خبرې پرې روانې دي په دې کې خو د پاکستان څه نشته دا خو د افغانانو پورې مربوط دي حنفي فقه د اعلیحضرت محمد ظاهر شاه په وخت کې په 1903 کې چې کوم اساسي قانون لوی جرګې تصویب کړی او جوړ شوی او په هغې کې دویمه ماده همدا وه چې د افغانستان دین به د اسلام مقدس دین وي او حکومت به نورې چارې د حنفي فقه د حنفي مذهب د فقه په اساس مخته بیایي نور لګکي به هم د قانون سره سم خپل ازادي ولري طالبان د پاکستان له فشار څخه لري سوي دي دا خو د پاکستان د فشار خبره نه ده د پاکستان د بیا ورسره طالبانو مطرح کړل کوم د موقت حکومت تر اوسه پورې طالبانو په رسمي باندې د موقت حکومت اما ځینو رسنوي سره د طالبانو استازو وایي یو خو شخصي زهرات دي او یو رسمي خبرې دي د امریکا او طالبانو په توافقنامه کې د موقت حکومت ذکر نشته تلته د یو نوي اسلامي حکومت د تشکیل چې د ټول شموله اسلامي حکومت عنوان ورته کارول کیږي ذکر شوی دی فکر نه کوم چې طالبانو تر اوسه پورې دغه موضوع مطرح کړی وي دا هغه څه دي چې په مذاکراتو کې به پرې بحث کیږي چې د حل لاره څه شی ده او مذاکرات خو به یوازې د طالبانو په خوښه مخته نه دي دغه ټول سیاسي جهتونه چې د افغان حکومت تر مدیریت او چتر لاندې هلته موجود دي مذاکرات کې د دوی ټولو توافق به کیږي یعنی خصوصا افریدی صاحب سره ماهنګ یا سیمژغ یا چې پاکستان هیڅ کله افغانستان کې سوله نه غواړي او که کله پوز مجبور سي بیا کېدلی سي اوس خو پوز مجبوریا
مسئولیت نه لري افغانستان لپاره د سولې په برخه کې په تبیر ډول باندې په افغانستان کې سوله او ثبات په پا پاکستان کې د سولې او ټیکاو په معنا باندې دی په افغانستان کې سوله او ثبات د پاکستان اما دا خو ټول پنګون او سرمایه گذاري پر تروریزم باندې ده اجازه راکړئ ما ویل چې مخکې یادونه وکړه چې د هند سره نیابتي رقابت او د کشمیر موضوع د پاکستان حکومت د پاکستان پالیسی په کل کې په سلور اساسات ولاړه ده چې یو داغې نه ده چې تل به واک د پوز سره وي دا نه بهوقفه صفیسه بیرته سره ګرځو قدرمن لیدونکو دې برخه کې لنډه وقفه در بیا به هم تودې خبرې دوام لري بیا وروسته طالبانو مطرح کړل کوم د موقت حکومت تر اوسه پورې طالبانو په رسمي بڼه د موقت حکومت اما ځینو رسنیو سره د طالبانو ځینو استازو وویل یو خو شخصي اظهارات دي او یو رسمي خبرې دي د امریکا او طالبانو په توافقنامه کې د موقت حکومت ذکر نشته هلته د یو نوي اسلامي حکومت د تشکیل چې د ټول شموله اسلامي حکومت عنوان ورته کارول کېږي ذکر شوی دی فکر نه کوم چې طالبانو تر اوسه پورې دغه موضوع مطرح کړی وي دا هغه څه دي چې په مذاکراتو کې به پې بحث کېږي چې د حل لاره څه شی ده او مذاکرات خو به یوازې د طالبانو په خوښه مخته نه ځي دغه ټول سیاسي جهتونه چې د افغان حکومت تر مدیریت او چتر لاندې هلته موجود دي مذاکرات کې د دوی ټولو توافق به کېږي افریدي صاحب سره ماهنګ یاست یا همغږي یاست چې پاکستان هېڅکله افغانستان کې سوله نه غواړي او که کله پوځ مجبور سي بیا کېدلی سي اوس کوی پوځ مجبوریت نه لري افغانستان لپاره د سولې په برخه کې په طبیعي ډول باندې په افغانستان کې سوله او ثبات په پاکستان کې د سولې او ټیکاو په معنا باندې دی په افغانستان کې سوله او ثبات د پاکستان اما دا خو ټول پنګون او سرمایه گذاري پر تروریزم باندې ده اجازه راکړئ ما ویل چې مخکې یادونه وکړه چې د هند سره نیابتي رقابت او د کشمیر موضوع د پاکستان حکومت د پاکستان پالیسی په کل کې په سلور اساسات ولاړه ده چې یو داغې نه ده چې تل به واک د پوز سره وي د پاکستان پالیسی په کل کې په سلور اصول ولاړه ده لومړی اصل دا ده چې تل به واک د پاکستان د پوز سره وي چې دا نه بدلیدونکی اصل دی دویم دا چې کشمیر ته دوی خپل د ملا تیر وایي د دې نه تیریږي او دغه اساسي ستونزه د هند او پاکستان ترمنځ ده نو دغه موضوع ده چې پاکستان او هند ترمنځ تر څو چې د کشمیر موضوع حل نشي د دوی ترمنځ مشکلات نه حل کیږي په افغانستان کې پاکستان هڅه کړې په تیر کې چې خپل تحت الحمایه حکومت دلته ولري او حداقل د افغانستان خارجه پالیسی د پاکستان تر کنټرول لاندې د هغوی په خوښه وي اوس پاکستان پوهیږي چې هیڅکله خپل دغه هدف ته نشي رسیدلی نو نهایي هڅه یې دغه ده چې د طالبانو او نورو سیاسي ډلو ترمنځ چې کوم حکومت رامنځته کیږي چې مخکې مې ورته یادونه وکړه چې ظاهرا دا د پاکستان مخالف نه اوسیږي او د هند په ګټه کار ونه کړي او هند د افغانستان د خاورې نه په پاکستان کې مداخله ونه کړي چې د امریکا او طالبانو په توافقنامه کې دا ذکر شوی دی چې په آینده کې به د افغانستان اور د بل هیواد په ځر نه استعمالي نو کچیر ته پاکستان اوس هم د جنگ د دوام لپاره هڅه وکي نو په بدل کې به ممکن هند له سعودي عربستان او د سیمې د نورو هیوادونو روس او چین سره په ګډه او د امریکا سره د افغان سولې د بهیر د کامیابیدو هڅه وکړي چې پاکستان به منځوي پاتې فکر کوي طالبان د دوام کوي د پاکستان په نقص باندې فکر کوي طالبان په دې پوهیږي چې پاکستان پوځ یا د پاکستان حکومت اوسنی واقع افغانستان کې سوله غواړي د پاکستان او طالبانو اړیکې هم ډیر زیات پیچلې دي چې موږ د لن 19 کلن تاریخ ته وګورو د طالبانو د پاکستان د خاورې نه د ناتو او امریکا او دغه متحدینو په خلاف د ګټه اخیستلو او هلته د خپل خوندې پاتې کېدلو او خپل زخمیانو ته د تداوی او تمویل تجهیز لپاره کار اخیسته دی په مقابل کې طالبان او پاکستان تل هڅه کړي چې طالبان د خپل یو سرحدي ځواک په توګه ناګاهه وکاروي د خپل ګټو لپاره د دوی ترمنځ ستونزو ته وګورو تا پاکستان هیڅکله طالبان نه دی پریخي چې یو قوي مرکزی رهبری ولري د ملا عبید الله اخون نیول کېدل په زندان کې دغه شهیدول د استاد یاسر نیول د ملا برادر نه کار زندان خو پاکستان طالبان خپلواک امریکا سره د اخترلامت مسول پوښ طالبان خپلواک نه دي طالبان د پاکستان فرمایشونه ملي کوي نه ما مخکې داونه وکړه چې طالبان خپل اهداف واه نه دی پریشي نه ما ویل چې هڅه کړې چې دوی کنټرول کې ولیدا چې طالبان دوی خبرې نه مني ولید طالبان دوی نیول ولی په امریکا خرڅول ولی وجول طالبان چې خپل دوه اهداف سي چې یو د یو غوي د امریکا سره په توافقنامه کې تر لاسه کړی د بهرنیو ځواکونو وتل او
په افغانستان کې په حقیقي بڼه د یو اسلامي نظام نفاذ چې دا د نور افغان حکومت او سیاسي ډلو هم ورسره حکومت اختلاف نه لري او افغان ملت هم دا غواړي، دا خو د پاکستان دپاره نه قربانۍ، ولې پاکستان هم خپلې ګټې د طالب یا نورو سیاسي احزابو دپاره په افغانستان کې نه قرباني کوي. نو دغه هغه پیچلي مسایل دي چې افغانان باید د خپل داخلي ستونزې په بین الافغاني مذاکراتو کې حل کړي او افغان حکومت او نور سیاسي ډلې د طالبانو په شمول خپل دوګوني مسایل چې د پاکستان د حکومت سره لري هغه د پاکستان سره په خبرو اترو کې حل. ډېر زیات مننه حکمت صاحب. مخکې افریدي صاحب یادونه وکړه چې د پاکستان پوځ نه غواړي ځکه هغوی تر ډېره پورې پانګونه یا سرمایه ګذاري پر تروریزم باندې کړې ده او هغوی تروریزم روزي چې هغه پیسې او هر څه یې لغې لارې ترلاسه کوي او ځان هم په هغه باندې ساتي. اوس پاکستان غوندې ګاونډي هېواد باندې باور لري چې یو آزاد او خپلواک افغانستان وزغوي. روان صاحب، افریدي صاحب ډېر ښې خبرې ته اشاره وکړه. د مسایلو کې تر موږ ډېر پوه دي وینې. زه غواړم کورني اړخ ته اشاره وکړم چې په هغه کې پاکستان هم بې برخې نه دی. تاسو وګورئ په 1993 کال کې نه یا دیارلس افغانان چې ولاړل د هېواد ضد سیاست یې شروع کړلی، د پاکستان د څارګرې ادارې لمنې ته یې ځان ورواچولی، دا ټول افغانان ولو نومونه تاسو ته معلوم دي. کوم وخت چې د هېواد د استقلال خبره سول، د شهید داود خان د حاکمیت څخه بیا تر شپږم تر جدې پورې یو حاکمیت و هر څه چې ولو، مګر په شپږم د جدې باندې افغانان د شورویانو پر ټانکونو باندې سپاره دغې کابل ښار ته، زه دغلته په دالته مې ژوند کولی، را داخل سول، راغلل د ګرومف سره د پلانی پوف سره پر ټانکونو پر تیارو سپاره خپل کلی وویشتله. دغه د خلق دیموکراتیک ګوند د سیاست یوه برخه ده. کم وخت چې د تنظیمونو حکومت راغلی، شهید نجیب الله خدای دې غرق رحمت کې، هغه اساسي قانون جوړ کړی، حاکمیت یې واخیستلی، د شوروي وتلو دپاره موقع مساعد کړله، همدغې تنظیمونو په پېښور کې پښې په یوه موزه کې واچولې، ول موږ نجیب نه غواړو، صلح نه غواړو، موږ کابل ته په زور داخلیږو. د پنجاب په قدرت او په حاکمیت باندې را داخل سول، راغلله کابل او پنځه نور لو ښارونه په خاورو بدل کړل، په سلګونو زره افغانان یې ووژله. دا د همدغې افغانانو دي چې نومونه یې موږ پیژنو. کوم وخت چې د دوی په وړاندې باندې یو تحریک د ولسونو را پیدا سو، د طالب په نامه باندې دغه شر او فساد یې ورک کړی، همهغه طالب مجبوره سو چې یو ترهګر یو بدبخت د بن لادن په نامه باندې راولي، د هېواد پر جغرافیه یې حاکم کړي او د هېواد زمامداري کرنیل امام په نامه باندې د ایس ای یو چاته په لاس ورته ورکړي. دا د همدغې طالب تاریخ دی. کوم وخت چې د ټکنوکراتانو خبره راغلل، د اشغال خبره راغله په اکتوبر کې یو کې، همدغه ټکنوکرات مجاهد او همدغه پرونی چپی د امریکا د یو شاغلی د بل شاغلی نن د میلر شاغلی تر بیرغ لاندې د خپل ولسونو په وړاندې باندې جګړه کوي. دا موږ کورنۍ لوری یو چې باید خدای ته مخ ور وګرځو چې که اشغالګر راغلی دی ما راوستی دی، که د اشغالګر سره درېدلی دی څوک زور سره درېدلی یم. دا که مجاهد و، دا که چپی و، دا که طالب و، دا که نن ټکنوکرات دی، راځئ را وایي چې نن څه لرو. موږ یوه ویشلې ټولنه یو، که دغسې یو حالت ته نه ځو د قطر په پروسه کې، موږ بیا باید د چا غلامي وګڼو؟ دا غلامي که د پنجاب ده، دا ملامتیا د افغانانو کې ده. زه اتیاچ ساده دغه پړه پر افغانانو ځکه اچوم چې دغه تاریخ تاریخ به نور څوک لیکي. دغه تمه لري چې مثلا هم دغه افغانان چې تیرو کې خپلو کې جنگونه سره کړی دي، هم دغه حکومتونه وران کړی دي، هم دغه شهرونه وران کړی دي، دغه یو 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 چتر باندې سره ټول سي چې نور خپلو ګټو ملي ګټو دفاع وکړي. کچېری دوی نه راټولېږي، مستاق صاحب ناسي د تاریخ یو چهره ده. سل کاله وروسته، 50 کاله وروسته به پر دغه ټولو باندې دغه ولس راتلونکي نسلونه خپل د مکتب په نصاب کې لعنت وایي. هر نوم چې ورته ورکوي، یا به سره جوړی شو، د دې هېواد جغرافیا به ساتو، د ګاونډیانو ګټې به ساتو، هغوی ته به درناوی لرو، او یا به غلامي کوو لکه په دغه 40 کاله کې چې مو کړې ده. هره غلامي چې ده، که د مسکو غلامي و، که د تهران غلامي و، که د لاهور غلامي و، که د واشنگټن غلامي و، د لندن غلامي و، دا تور تاریخ دی، دا توهین دی. د دې څخه ځان په یو صورت کې ایستلی شو چې موږ د صلح پروسې ته غاړه کېږدو، امتیازات و نه غواړو، دغې ولس ته صلح په برخه کړو. ډېره مننه حکمت صاحب، بیرته تاسو ته راګرځو. مستاق صاحب، په دوحه کې روانې خبرې څه ډول ارزیابي کوي او څومره تمې ورته خلرئ چې بالاخره دواړه لوري پر یوې سیاسي حل لارې باندې هوکړې ته سره ورسیږي؟ خو د ټولو افغانانو دغه غوښتنه ده او دغه هیله ده چې دلته دوی دغه خپلو خبرو باندې دومره سره ونه پیچي چې وخت ضایع شي او نتیجې ته ونه رسیږي.
افغانان به ډیر زیات مایوس شي. نو د ټولو افغانانو غوښتنه دا ده چې تاسو په هر رقم سره چې کیږي د مشکل خبرې آخر ته پرېږدئ، هغه خبرې چې امکانات شته په هغو باندې خبرې وکئ او سولې ته سره ورسیږئ، اور بند وکئ تر څو ورور وژنه دلته ختم شي. ځکه د هغې ورځې نه چې دا هیئتونه په دوحه کې سره ناست دي، جنګ ډیر شدت اخیستی ده او د دواړو خواو نه هره ورځ ځوانان وژل کیږي. دلیل څه ده؟ ولې تاسو خپل منځ کې اوس سره ناست یئ؟ لکه چې په میز باندې خبرې وشوې، نورو ته اجازه دا مه ورکوئ چې تاسو په منځ کې مداخله وکړي. زه ډیر خوشحاله یم چې اوس د حکومت د مشرانو تر منځ یو توافق د نظر راغلی ده. ډاکټر صاحب عبدالله مخکې له دې نه چې لاړ شي د رئیس جمهور سره یې ولیدل او د مصلحت یې ورسره وکړو چې پاکستان سره به څه وایي او په هغه پروګرام مطابق دا په پاکستان کې دا خبرې کوي د مشرانو سره. دغه اتحاد و اتفاق باید وساتل شي او د کابل نه یا د اسلام آباد نه باید دوهی ته نقل شي چې هغه ټیمونه چې هلته سره ناست دي هغوی هم په یو نظر سره کینی او د افغانستان مشکل ته د پای ټکی کیږي. ډیر زیات مننه قدرمن لیدونکو، دې برخې لنډ وقلر بیا هم تودې خبرې دوام لري. بیا هم شر اغلاس افریدی صاحب، ستاسو په باور باندې د افغانستان د سولې نتیجه څه ډول ترلاسه کیدلی سي؟ د افغانستان د حکومت او طالبان ترمنځ د باور فضا څه ډول جوړېدلی سي؟ تیرو اتلسو ورځو راهیسې په دوحه کې د دواړو لور ترمنځ خبرې روانې دي، اما کومه پایله یې تر اوسه پورې نه ده ترلاسه کړې. بالاخره راتلونکی څه ډول ارزیابي کوي د دواړو لور ترمنځ؟ ورجې چې کم عالمي قوتونه دي، مثلا یعنی خصوصي توګه امریکا، که دا وغواړي دا کېدای شي چې دا په وختي دا خبره وشوله چې په پاکستان فشار واچوي، په آرمی د هغې دباو واچوي چې دا د هغې کې مجبوره یې کېدې ته، حالانکه چې هلته مونږ ګورو اوس چې کوم هلته موجوده صورت حال دی، دا دی چې هغې یعنی د احسان الله احسان غوندې مشهور دهشتګرد چې د فوج په قید کې و، دی وایي چې دا مونږ نه وتښتېدو، څنګه وتښتېدو؟ ټول خلک یعنی ټول خلک دا خبره کوي چې دا دی پرېښودلو. بیا په قبایلي علاقو کې لګیا دي، هماغه سابقه طالبان چې کوم لیډرانو ټي ټي پي والا تحریک طالبان پاکستان والا، هغه دوباره لګیا دي ارګنایز کوي، بیا په قبایلي علاقو کې فعالیتونه شروع کړي دي. نو دا خو که پاکستان هم کوي نو موږ په دې پوهیږو چې دې کې بیا امریکا هم ده، دا یوازې نشي کولی. که امریکا وغواړي پاکستان هیڅ نشي کولی. دا د دواړو شریک اهداف دي. دلته یو داسې حکومت راوستل غواړي چې هغه د امریکې او د پاکستان لکه د مرګرو وویلو چې د لاس حکومت وي، د هغې د لاس لاندې وي. بل نشو نشانو ته په کتو سره باور لري چې پاکستان او امریکا اوس په ګډه باندې افغانستان کې د یوې پایداره سولې په لټه کې دي، او که یا دوی غواړي د جګړې رنګ او لوبغاړي بدل کړي؟ نه، دوی ګوره داسې سوله دلته غواړي چې د خپلې د دوی د خوښې حکومت جوړ شي. دی په دغه کوششونو کې دي چې داسې خلک راولي چې هغه د دې د لاس لاندې د دې پالیسیانې په مخ کې بوزي، د امریکې ګټه دلته خوندي وساتي، د پاکستان په کې اثر رسوخ وي. دی په دغسې شرایطو کې بیا دلته امن غواړي. که دغه نه وي نو بیا درته امن نه راولي، بیا درته بل جنګ راولي. ما خو درته ویل چې هلته لګیا دي په قبایلي علاقو کې. فکر کوئ دوی دغو اهدافو ته رسیدونکي دي او به رسیږي امریکا او پاکستان؟ دا خو اوس ګوره د افغانانو په بصیرت ته چې کم خلک په دغه کې شریک دي چې هغې د افغانستان مفاد کې صاحب وویل چې د افغانانو تر منځ یا په خاص ډول باندې د حکومتي مشرانو تر منځ اوس تر ډېره پورې یوه ګډه دریځ رامنځته سوی دی، یوه ګډه هوکړه رامنځته سوی ده، هره مشوره چې کېږي په ګډه باندې کوي. دغو ته په کتو سره فکر کوي که چیرې امریکا او پاکستان دغسې شیطاني فکرونه ولري یا دغسې شیطاني لوبې کول غواړي وبه رسیږي او که نو؟ خدای دې وکړي چې دی په دې کې کامیاب شي. ګوره دا خو کوشش ته دی، یو ښه کوشش به کوي، موږ به دا دوا کوو چې خدای دې کامیاب کړي. خو هغې خو باغه کوشش کوي. اوس به ګورو په عمل کې چې څه کېږي، او چې افغانان بیا وغواړي دواړه ټول فریقین، بیا یې د دنیا یو طاقت هم نه شي خرابولی. خو مسله دا ده چې دلته خو د هر چا لاسونه راننوتي دي. دلته هر سړی خپل خلک لري، خپل نفر لري، خپل دغه لري. که دې خلکو د دې بارانو لاسونو نه ځان خلاص کړو نو بیا خو کېږي؟ بیا ولې نه کېږي؟ مسله ټوله دغه ده. ډېره مننه افریدی صاحب. صفای صاحب، ستاسو په باور باندې که چیرې مثلا امریکا او پاکستان په افغانستان کې سوله ونه غواړي، دوی د خپلو موخو لپاره دلته کار کوي، دا خو ټولو ته معلومه ده یا جواته ده ورته، افغانانو ته څه کول پکار دي؟ بالاخره د حکومت صاحب خبره باندې دوی به سره پاتې کېږي که چیرې خپلو سره جوړ نه شي، هېواد به همدغسې ناخوالو کې پروت پاتې وي او یو بل به وژني.
افغانانو ته خاطر بن طالبان حکومت څه کول په کار دي چې بل اخره لخپل ملي ګټو دفاع وکړي خپل هیواد ساتنه وکړي مخکې دینه چې تاسو د سوال جواب تراشم د حکمت صاحب نظر ته پدرنوي مونږ ډاکټر صاحب نجیب الله وفات شوی هغه ته توهین نه کو او د دوی چې کوم رسته جلوله هغه د حکومت نه دوی باید د اساسي قانون د مخې د دوی حق چې غوښتنه یې کړی وی د افغانستان روسان ډاکټر صاحب نجیب الله نه دي ویستلي بلکې دا د افغانستان یو نیم نفوس یو نیم میلیون قربانۍ ورکړي او په هر کور کې زخمی معیوب او شهید شوی دی د همدغه حکمتیار قهرمانی وه د همدغه احمد شاه مسعود استاد ربانی مولوی محمد نبی محمدی مولوی خالص مولا عمر مجاهد مجددي او پیر ګیلانی تر قیادت لاندې دلته افغانانو جهاد وکړو او جهاد بریالی شو او د الله په نصرت باندې افغان ملت دوی ته شکست ورکړ بیا دغه وخت پورې د دوی مونږه جهاد او رهبري تاییدو متاسفانه اجازه راکوي بیا چې دوی د قدرت په سر باندې په خپلو کې وجنګېدل د روسانو د وتلو نه وروسته چې دوی د ډاکټر نجیب الله سره جنګ کوو نجیب الله د دوی سره کوو یا 15 کاله چې دوی په خپل منځونو کې وجنګېدل دلته ملوکو توایفي نظام رامنځته شو دا مونږ تقبیح کوو او غندوی او د همدوی د اعمالو او کړنو په نتیجه کې طالبانو ظهور وکړو متاسفانه طالبان هم ونه توانېدل چې د خپلې واکمنۍ په مهال چې 95% خاوره د افغانستان په واک کې درلوده د خپلو سیاسي مخالفینو سره چې هغه د دوی د جهاد د صف ملګری هو په تاول سیګ متاسفانه دا نو اوس په کار ده چې هغه تیرو ترخو تجربو ته پکاتو باید ټول افغاني ډلې طالبان نور سیاسي احزاب او حکومت خپل منځي مسائل په خبراتو مذاکرات او د اسلام دین د اساساتو او د افغاني دود او کلتور لمخې حل فصل کړي ترسو بهرنیانو ته بهرني هیوادونو ته د لاسوهنې زمينه مساعد نشي کله په خپل مسائل په پښتنه دلته د چی تیر تاسو یادونه وکړه چې تیر سر څومره شبهات موجود دي څومره نشانه شانی داس موجود دي چې بلخره افغانستان بیا تیر تاریخ تور ونه ګرځي په تیر کې خو دا و چې د روسانو د وتلو وروسته په هیڅ کله مجاهدی رهبران دي ته اماده نه و چې ډاکټر صاحب نجیب الله سره مذاکرات وکړي ګر چې ډاکټر صاحب نجیب الله ورته مقرر پیشنهادونه کول د سولې وړاندیزونه کول متاسفانه دوی دا ونه منل چې وینه منل دا غي نه وروسته دغه دوی چې په د ویلې شو چې موږ وخت کې د بهرنۍ مداخلو جریان درلود او دوی د قدرت په سر سره په جنگونو بوخت شو او افغانستان حتی تجزیه سره مخ شو اوس دغه دا چې خوشبختانه دغه مهم مطرح سیاسي او جهادي احزاب د افغانستان د شته حکومت تر قیادت چتر او مدیریت لاندې د طالبانو سره مذاکرات کوي د بلخ الخلاد چې اخر وخت کې جهادي احزاب زیاتو په دې کې د بهراني او په ایران کې او په پاکستان کې ولاسوهنه وي د امریکا پاکستان ایران نورو طالبان و توانې د خپل یو موټیواله ثابت کړي او متحد پات شي نو اوس دوه اړخه دي په مذاکراتو کې دویم دا چې دلته اصل د ګور افغان حکومت وړاندیز کړي دی په مذاکراتو کې اختلاف پیدا کیږي دا به د حنفي فقه په اساس د اسلام د مقدس دین او حنفي فقه په اساس مخته نو هیلمن دي دا چې دوی په طرز العمل اصول او پرنسيفونو سره هوکړه ته ورسیږي هیلمن دي زیاته دا چې موږ به بیا د خپل منځي جنگ سره مخ نشو او ان شاء الله په افغانستان ته وسول راځي ډیره زیات مننه حکمت صاحب تاسو هله را شهر سره غنی چې بل اخره دواړه لوري یوې ګډي هوکړه ته ورسیږي خپل ملي ګټ وساتي او همدغه خبرې اترې د پردوی له لاسوهنه څخه وساتي په ګرلند توګه باندې زه د افغانستان ولس هغه مبارزې ته چې د شوروي د اشغال او د ناتو د امریکا د اشغال په وړاندې کړی دی درناوی لرم هر هغه جګړه چې د پنجاب د ایس آی په واسطه باندې دلته رهبری شوی ده هغه ناوراد نارواد شاغلی منفور دي او د همدغه په نتیجه کې موږ د هیواد نننۍ حالت لرو زه د افغانستان دغه سي مشهور څیرو ته چې د دې هیواد په تاریخ کې نوم لري پیروان لري درناوی لرم ولی دغه درناوی باید متقابل وي که د شهید داوود خان قبر نه جوړیږي نو بیا د نورو دا په مرمرو باندې جوړیږي چې دغه شارې په خاورو تبدیل کړی دي دا غیر عادلانه ده کچیر د شهید حافظ الله امین چې د روسانو په مستقیمه جګړه کې شهید دی دا هغه نوم نه اخیستل کیږي بیا د هغه شاغلی چې د خلکو په سرونو کې میخونه ویل کېږي هغه د تاریخ برخه نه وي زما قضاوت دا دی چې داوود خان شهید حافظ الله امین شهید نجیب الله شهید ربانی شهید احمد شاه مسعود مزاری دا زما د هیواد تاریخ دی د یو برخه ټولو ته به درناوی او یاداس نشي کېدلی چې دغه د جګړې ټیکداران د امریکا مزدوران د پنجاب مزدوران د مسکو مزدوران د
دلته رهبری سوی ده هغه ناوراد نارواد شاغلی منفور دی او د همدغه په نتیجه کې موږ د هیواد نننۍ حالت لرو. زه د افغانستان دغه سي مشهور چیرو ته چې د دې هیواد په تاریخ کې نوم لري پیروان لري درناوی لرم. ولی دغه درناوی باید متقابل وي. که د شهید داود خان قبر نه جوړیږي نو بیا د نورو دا په مرمرو باندې جوړیږي چې دغه ښار په خاورو تبدیل کړی دی. دا غیر عادلانه ده. که چیرې د شهید حافظ الله امین چې د روسانو په مستقیمه جګړه کې شهید دی د هغه نوم نه اخیستل کیږي، بیا دې د هغه ښاغلي چې د خلکو په سرونو کې میخونه ویل کېدی هغه دې هم د تاریخ برخه نه وي. زما قضاوت دا دی چې داود خان، شهید حافظ الله امین، شهید نجیب الله، شهید ربانی، شهید احمدشاه مسعود مزاری، دا زما د هیواد تاریخ دی. د یو برخه ټولو ته به درناوی او یا داسې نه شي کېدلی چې دغه د جګړې ټیکهداران، د امریکا مزدوران، د پنجاب مزدوران، د مسکو مزدوران نن شاغلی دي او هغه چې مظلوم دي هغه نه دي. راځي یوالی ته ولاړ شو. یوالی په دې کې دی چې طالب به هم ځای لري، پرونی تنظیمي به هم ځای لري، د افغانستان ملي شخصیتونه به هم ځای لري. دا د حل لاره ده. د قطر پروسه اوس هغه پروسه ده چې موږ باید پکې راسو سره. موږ به یو پر بل باندې تربیه مرداري وبنه پاشو. په دغه سیاسي حمام کې چا چې سیاست کړی دي هغه ناولی دي په یو قسم و بل قسم باندې. که نه یې ورسی د شورویانو اثر د پاکستان د استخباراتو د څارګرو ادارو د امریکایانو دا ولولی چې موږ ته په څه ګوري. راځئ خدای ته مخ کو ووایو چې موږ یو بل ته باید درناوی وکړو. خراب ته خراب وایو، ښه ته ښه وایو او سبا ته ولاړ شو. پرون هیر کو د پرون پر لاس باندې قضاوت ستا په لاس دی چې بیا شل کاله وروسته لیکې. زما په لاس نه دی، د هغه چا په لاس نه دی چې توپک یې په لاس کې اخیستی دی. ډېره زیات مننه حکمت صاحب. مستاق صاحب، د افغانانو ترمنځ بې باوري تر ډېره پورې اوس راکمه شوی ده. د همدغه کم بې باوري د له منځه وړلو لپاره څه کول پکار دي؟ طالب او افغان حکومت ته څه کول پکار دي؟ یو پر بل باندې اعتماد سازي وکړي. دغه یو داسې فرصت رامنځته شوی دی چې که چیرې له لاسه ووځي افغانستان به بیا په جګړو کې پاتې وي. څه ډول کېدلی سي همدغه فرصت څخه کار واخیستل؟ د دواړو لورو لپاره دا د دواړو لورو په ګټه ده چې سره کښېني او دغه سولې خبرې یوې نتیجې ته سره ورسوي. طالب د داسې فکر مه کوي چې میم زرما ټول زما د هغه نه د تیر شي، حکومت د نورې قربانۍ هم ورکړي، حاضر د شي تر څو دواړه لورې په یو اعتماد سره کښېني او د افغانستان د خلکو دپاره خدمت وکړي. ځکه موږ طالب ته ضرورت لرو. هغوی یو ډسپلین لري. هغه ډسپلین نن ورځ زموږ په ټولنه کې ورک شوی ده تر ډېرې اندازې پورې. که طالب راشي د حکومت سره په ګډه دغه ملک آباد کړي، دغه ملک دغه فساد د پای ټکی کیږدي، جنګونه ختم شي، نو دغه د دواړو په ګټه ده. دواړه به هم دلته وي، دواړه به سر لوړې وي. او که دوی داسې کار ونه شي کولی جنګونه به روان وي او دا آینده نسلونه به موږ ته هم بد وایي، دوی ته به هم بد وایي. ډېر زیات مننه افریده صاحب. په ډېر لنډ ډول باندې د افغانستان او پاکستان د اړیکو شوالی په څه پورې تړلی ګڼئ؟ نو داسې ده چې دا اړیکې خو داسې ښه کېدای شي چې اعتماد سازي سره وکړي، لکه څنګه اوس ډاکټر صاحب تللی دی یا مخکې ډاکټر اشرف غنی تللی و او جی ایچ کیو ته لاړلو، هغه جرنیلانو سره مې لو شولو. ډېر ښه، دا ډېر ښه کوشش و. په کار دی چې دا ډاکټر عبدالله صاحب تللی دی اوس، دیم زما خیال دی چې دوی سره به میلاویږي. نو په کار ده چې دغلته دی خپلو کې یو اعتماد جوړ کړي یا پاکستان له اعتماد ورکړي چې د افغانستان خاوره به ستاسو خلاف نه استعمالیږي. او دا یقینین ده. ګوره که موږ تاریخ وګورو، د 1965 جنګ و د 1971 جنګ چې انډیا سره د پاکستان جنګ و، افغانستان د پاکستان مدد کړی دی چې دا ورته ووایي چې وروره دا موږ کلم ستا خلاف دا خاوره نه ده استعمال شوې، دا وطن نه ده استعمال شوی، چې په داسې طریقو ورسره دغه وکړي، اعتماد ورکړي چې موږ ګاونډیان یو، همسایګان یو او زمونږ د یو بل نه بغیر ژوند ګران دی. زمونږ تجارت او تګ او راتګ او یو مذهب او یو دین او یو کلچر، موږ یو خلک یو. چې په داسې طریقه اعتماد ورکړي نو یعنی په ممکناتو کې هر څه کېدای شي. که نه داسې خو نه ده چې بس یو کار نه کیږي، په کېدو خو کېدای شي. بس د مفاداتو خبره ده. په کار ده چې دوی داسې یو اعتماد ورکړي چې ستا مفاد به دلته محفوظ وي. ډېره زیاته مننه پرېږدی صاحب له تاسو څخه، صافی صاحب له تاسو، نبی مستاق صاحب له تاسو څخه او حکمت صاحب له تاسو څلورو واړو مېلمنو مننه کوم چې بس کې مو ګډون کړی. قدرمن لیدونکو له تاسو مننه. وخت مو پای ته رسېدلی. تر بیا ښې چارې ولرئ.